عبدالظاهر قدیر د یو سلو درویشت کیلوګرامه هیروینو په قاچاق تورن شو. په هغه لیک کې چې له نشایي توکو سره د مبارزې د ځانګړې څارنوالۍ د لوی ریاست له لورې په پارلماني چارو کې د دولت وزارت ته استول شوی راغلی چې د دغو نشایي توکو اصلي خاوند عبدالظاهر قدیر دی. په دې لیک کې لیکل شوي په 1386 کال کې کله چې ظاهر قدیر د تخار د اتمې سرحدي لیوا قمندانو د دې لیوا په 15 غړي چې د نوموړي خپلوان ول د هیروینو د لیږدولو پر مهال ونیول شول. د زمري میاشتې د 24 نیټې په لیک کې چې له نشه یي توکو او مسکراتو سره د مبارزې د ځانګړې څارنوالۍ د عمومي ریاست لخوا په پارلماني چارو کې د دولت وزارت ته لیږل شوی، له عبدالظاهر قدیر څخه غوښتل شوی چې د نشه یي توکو د قاچاق د تور په اړه دې ادارې ته ځواب ووایي. په دې لیک کې چې تلونیوز ته رسېدلی ویل شوي کله چې ظاهر قدیر په 1386 هجري لمریز کال کې د تخار د سرحدي لیوا قمندان و، د ظاهر قدیر د عامه د زوی په ګډون د دې لیوا 15 سرتیري د 1350 کیلوګرامه هیروینو د لیږلو په وخت ونیول شول. د دې لیک پر بنسټ محکمې د دغو 15 کسانو په اړه په هماغه وخت کې خپل وروستی حکم صادر کړی و، خو له هغې وروسته چې ویکیلیکس دا موضوع په ډاګه کړه د تیر کال په سلواغې میاشت کې د دې پیښې پر دوسیه له سره غور پیل شو او په دې اړه څېړنې د دې ښودنه کوي چې د دغو نشهیي توکو اصلي خاوند ظاهر قدیر و او دا توکي د پولیسو په رینجر موټر کې لیږدول کېدل. طبق ماده 102 قانون اساسی در مراحل اولیه تعقیب عدلی تنها اطلاع کافی است که با مجلس محترم ولسی جرگه داده شود و در صورتی که تعقیب عدلی منجر به توقیف شود، توقیف عضو محترم مجلس ولسی جرگه شود، در صورت اطلاع و تصویب ولسی جرگه ضروری است. د دې لیک په یوه برخه کې د نیول شویو کسانو له قوله لیکل شوي چې دا توکي د ښاغلي قدیر په کور کې په موټرو کې بار شوي او خاوند یې ظاهر قدیر دی. د دې دوسیې د څېړونکي پلایي په وینا د ظاهر قدیر د عامه زوی چې د تخار په اتمه سرحدي لیوا کې د هغه سکرتر هم و د دغو نشهیي توکو د لیږدولو په وخت ونیول شو، خو دې پلاوي ته یې د $100,000 وړاندیز کړی و چې له هغه سره مرسته وشي. له بلې خوا له قانونه د ملاتړ ائتلاف جرم یو فردي عمل ګڼي او وایي د ظاهر قدیر د بدنامولو لپاره دا دسیسه برابره شوې ده. دا فقط زموږ د رابر په عقل باندې چې د ائتلاف کوم رابر دی د دې په عقل باندې یو توتیه او دسیسه ده، غواړي چې د عامو افغانانو ذهنیتونه ورخراب کړي. داسې هر چا دا فرد د هغه جرم کړی دی، نو دا کرزي ولې دا خلک ایله کول؟ دا کرزي دا خلک ولې ایله کول؟ کرزي رئیس جمهور دی که ایله سوي، دا خلک خو به د کرزي په فرمان ایله سوي. کرزي دلته د افغانانو ډېر غټ غټ قاتلین ایله کړي دي، د په اسلام باندې هغه ترورستان ایله کړي دي، د مواد مخدر قاچاقبران ایله کړي دي. دا اوس هم چې د کرزي د وروڼو کورونه پکښې دي، هغه خپله د قاچاقبرانو کورونه دي چې دوی ته یې ورکړي دي. له دې سره سره له نشهیي توکو او مسکراتو سره د مبارزې د ځانګړې څارنوالۍ د عمومي ریاست د لیک په بله برخه کې د ملي امنیت د لوی ریاست له قوله راغلي د تخار د سرحدي لیوا پخوانی قمندان عبدالظاهر قدیر له خپل صلاحیت څخه په استفادې د سید اسدالله او محمد صادق په نومونو خپل دوه افسران د شیرخان بندر په سرحدي کمیسارۍ کې د بډو د ترلاسه کولو لپاره پر دندو ګمارلي دي. د همدې لیک له مخې حاجي ظاهر قدیر یو شمېر موټر چې په نامشو پیسو پیرودل شوی و له ګمرکي محصول او د ټیکس له ورکولو پرته تاجکستان ته لیږدولی دي. په دې لیک کې راغلي د نشهیي توکو پلان شوې ډلې د نشهیي توکو پر قاچاق سربیره نور مالي جرمونه هم ترسره کوي. درنو لیدونکو، په همدې سره د دې ساعت خبرونه پای